الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسلیما. د ماهانه اجتماع چې کوم دویم سیشن دی د ماښام د مانځه نه وړاندې نو هغه څنګه چې مفتي صاحب اعلان وکړو چې د مرکز د سرکولر مطابق چې مرکز نه د جماعت اسلامي د ارکانو کارکنانو د تربیت دپاره چې کوم مختلف مطالجات کیږي، مطالع قرآن صورت عنکبوت ته باغی او مطالع حدیث زاد راه دی او مطالع لټریچر هغه دینیات دی. نو مال دوی په دې سیشن کې په دینیات د حضرت مولانا مودودی رحمت الله علیه باغی باندې لیکچر راکړی دی. تاسو ته هم ناشنا ښکاره کېږي چې ماهانه اجتماع کې لیکچر څه معنا لري او لیکچر به څنګه سړی اوري او څنګه به زه کوشش کوم چې ستاسو ذهن ته کوز کړم. زما دپاره مې امتحان دی ځکه داسې غټ اجتماع کې لیکچر کول ګراني. عام طور باندې تربیتګاه کې اساني چې مای کې یو بل نه سړی تپوس کوي پکې. بار تقدیر زه به کوشش کوم چې کوم ملګرو په دې کې دلچسپي ده او ډېره ښه خبره ده، د چا پکې دلچسپي نشته دی زما به کوشش وي زه د هغوی دلچسپي پیدا کړم او ستاسو توجه حاصل کړم او دا د کلاس په شکل کې څه نه څه زموږ ذهن ته راشي. د ټولو وړاندې به زه د دې کتاب مختصر تعارف کوم او د لیټریچر د جماعت اسلامي په تربیتي نظام کې څومره اهمیت دی په دې مختصر شانې خبره کوم چې ستاسو ذهن کې دا خبره کینی چې مطالعه لیټریچر د جماعت اسلامي د کارکنانو د اسلامي تحریک د اراکینو د ذمہدارانو دپاره څومره اهمیت لري. زمونږ په دې خپلو اجتماعاتو کې چې زمونږ د عمرا صاحبان یا زمونږ مربیین کله موږ ته د جماعت اسلامي او د اسلامي تحریک کله افادیت بیانوي نو داسې ډېر اهمیت سړي ته نه ښکاره کېږي. خو که ستاسو خیالي یوه نیمه میاشت وړاندې په دې سوشل میډیا باندې یو ویډیو کلیپ چلیدلی و او هغه ویډیو کلیپ د یو داسې عالم و چې هغه تنظیم والا د جماعت اسلامي د بنیاد مخالف دی. د جماعت اسلامي د بنیادی نظریه مخالف یو جماعت دی. حتی چې د مولانا مودودی رحمه الله په شخصیت باندې ډېر ناشنا کتابونه هم د هغې طرف نه لیکلی شوي دي او د هغې جماعت د یو سربراہ یو زوی دی او د صوبایي اسمبلۍ د پنجاب د اسمبلۍ رکن ممبر اسمبلۍ پاتې شوی دی. معاویه طارق په نوم باندې د مولانا اعظم طارق صاحب زوی دی شهید رحمت الله علیه. هغوی یو داسې مجلس کې ناست دي او زه بیا دا خبره کوم چې هغه خلک چې په مولانا مودودی رحمه الله باندې د ګستاخي صحابه فتوا هم لګولې ده. اگر چې مولانا مودودی رحمت الله علیه د صحابه کرامو څومره محبت کوونکی او د اهل بیتو سره یې څومره محبت و نو داسې نظیر نه میلاویږي موږ ته. خو د هغه معاویه طارق صاحب په یو مجلس کې چې چا تپوس کړی دی د جماعت اسلامي په باره کې چې دا څنګه تنظیم دی او یو عالم ورسره ناست دی او د دې په خپل منځ کې ډیبیټ چلیږي. نو ما یو خبره چې د خپلو عمراونو د خپلو مشرانو نه بار بار اورېدلې وه خو د یو مخالف د خولې نه په ړومبي ځل باندې ما واورېدله دا زما د خوشحالۍ انتها وه. هغه ورته وایي جماعت اسلامي داسې یو تحریک و او داسې تحریک دی چې داسې دور د جماعت اسلامي په تربیتي نظام باندې او د دې په ارکانو راغلی و چې کله به په سپریم کورټ کې یا په های کورټ کې یا په سیول او سیشن کورټ کې به جج ته کله د جماعت اسلامي رکن مخامخ شو. دا د جماعت اسلامي امیر یا د جماعت اسلامي یو ذمہ دار نه وای بلکې د هغې چا خبره ده چې هغه د جماعت اسلامي نظریاتي مخالف دی. وایي چې د جماعت اسلامي رکن به کله یو جج ته مخامخ شو د وکیلان صاحبان ناست دي زمونږ اسلامي شریعت او قانون هم دا وایي چې په یو قضیه کې کم از کم 2 ګواهان پکاري. نو که په یو ځای کې به 2 ګواهان پکارو د جماعت اسلامي به رکن او دا به چېرته د ګواه او د شهادت په طور باندې راغلی و نو ویل دی جج به د هغه یو کس په ګواهۍ باندې فیصله کوله ځکه چې د ده به تربیت دومره شوی و دومره لیټریچر او دومره مواد مطالعه به دومره وسیع وه او دومره یو بهترین کارکون به و د هغه به دومره تربیت شوی و چې هغه جج به ویل په ده باندې زما اعتماد دی. زما په خیال باندې د دې دنیات د لیکچر نه وړاندې دا یو خبره زما او ستا دپاره کافي ده چې د جماعت اسلامي د دې چې کله تشکیل شوی دی مولانا مودودی رحمه الله د دې ارکانو د کارکنانو د تربیت دپاره څومره بهترین انتظام کړی دی. ما په خیال باندې په دې زمانه کې په دې وخت کې داسې یو تحریک نشته دی
او نه داسې شخصیت شته دی چې هغه په خپلو خلکو باندې او په خپلو کارګونانو باندې او په عامو خلکو باندې په دومره بهترین انداز باندې هغه سرانداز شوی. راځئ چې موږ لږ د خپل تاریخ بیا دوهراو. 1941 26 اگست 1941 کې تشکیلي جماعت شوی دی او دا 2024 دی، یعنی تقریبا داسې 80 سال نه زیات وشول. خو حقیقت دا دی چې زموږ دا تربیتي نظام هم کمزوری شوی دی. ظاهره خبره ده چې وخت تېرېږي نو معیار کې کمې راځي. خو که موږ بیا د خپل تاریخ روایز کو، بیا هغه زوړ وخت ته لاړ شو، انشاءالله تعالی هېڅ لرې نه ده چې دغه مقام موږ بیا یو ځل حاصل کړو. راځم د دنیات کتاب چې مختصر تعارف دی ستاسو مخکې ږدم به، چې دنیات د مولانا مودودي رحمه الله هغه شهر آفاق کتاب و تصنیف دی چې دا کتاب لیکلی شوی دی د تشکیلي جماعت نه وړاندې په 1937 کې. او وخت کې جماعت اسلامي نه و جوړ شوی. 1941 کې جماعت جوړ شوی دی، یعنی د جماعت اسلامي د تشکیل نه 4 کاله مخکې دا کتاب جوړ شوی دی، لیکلی شوی دی. او داسې کتاب دی چې کله مولانا مودودي رحمه الله دا کتاب کله ولیکو نو هغه وجه ویلې دی په دې باچه کې، هغه وجه تاسو ته چې دا کتاب مې ولیکو د چا دپاره مې ولیکو. وایي دا کتاب مې لیکلی دی بنیادي طور باندې چې کوم سکولونه دي د های کلاس چې کوم آخري سټوډنټان دي، یعنی د 9th او د 10th کلاس چې کوم سټوډنټس دي، او د کالج د لیول چې کوم ابتدایي سټوډنټان دي، یعنی د فرست او د سیکنډ ایئر، یعنی د 9th 10th فرست ایئر او سیکنډ ایئر د دې سټوډنټانو دپاره چې عام طور باندې په مدارسو کې نه دي او هغوی له پکار دی چې هغوی اسلام سټډي کړي، هغوی دین سټډي کړي، هغه قرآن سټډي کړي، د هغوی دپاره دا کتاب ما ولیکو. او بیا مولانا مودودي رحمه الله وایي چې کله دا کتاب مې ولیکو یوازې پکې د دې کالج او د سکول سټوډنټانو دپاره افادیت نه دی، بلکې د عام ناظرینو دپاره چې کوم عام مسلمان دی او هغه دین او اسلام سټډي کول غواړي، دا د هغوی دپاره دا کتاب ما ولیکو. او کله مې چې ولیکو د تشکیلي پاکستان نه وړاندې، ځکه تشکیلي پاکستان هم نه دی شوی. 1947 کې پاکستان جوړ شوی دی او کې هندوستان و. نو د تشکیلي پاکستان مخکې په هندوستان کې او د تشکیلي پاکستان نه وروسته د قیام پاکستان وروسته د پاکستان په مختلف سکولز، کالجز او په مدارسو کې دا باقاعده شامل نصاب جوړ شوی دی. شامل نصاب په دې مجلس کې ډېر داسې ماته د مدارسو محتومین ښکاره کېږي، د بناتو او د بنینو د جماعت اسلامي سره تعلق لرونکي. دا کتاب یعنی د نن نه 90 سال وړاندې، یعنی یو صدۍ وړاندې دا کتاب د هندوستان او د پاکستان په مختلف تعلیمي ادارو کې شامل نصاب و. خو بدقسمتۍ نن زموږ په مدرسو کې، زموږ په سکولونو کې دا شامل نصاب نه دی. په دې فیسبوک باندې یو وخت کې چا تپوس هم کړی و، په هغې باندې زموږ د بعضې ملګري قار شوي وو چې د جماعت اسلامي په کومه مدرسه کې دینیات او خطبات شامل نصاب دی. حقیقت دا دی دا خلا ګورې زموږ په دې مدرسو کې شته دی. هیڅ چا ورته وجود نشته. الحمدلله ما په خپله مدرسه کې جامعة الاصلاح کې دینیات او خطبات باقاعده شامل نصاب جوړ کړي دي. د طالباتو ته درسن پړاو ما د دې خبرې ضرورت دی چې څنګه موږ عام کتابونه پړاو چې موږ دینیات، خطبات، سلامتی کا راسته او دا کوم کتابونه چې د مشاهدت حق دا کتابونه درسن پړاو حل پکار دي. دې کې دین دی بنیادی طور باندې. نو دا چې په هغه زمانه کې شامل نصاب و، د دې نه د دې کتاب اهمیت معلومیږي چې دا څومره عظیم کتاب دی. څومره کتاب دی؟ ورکوټه کتاب دی، 136 صفحاتو باندې مشتمل دی. 114 صفحاتو کتاب دی. ما په خیال باندې ما نن په یو مجلس کې الحمدلله پوره کوم مې کتو ځان لا تقریبا داسې ماسپښین د مانځه نه چې ورته کېناستم نو 3 بجو پورې دا کتاب تقریبا ما کتلی هم او دا تقریبا 8 صفحات نوټس یې ما اخیستي دي. یعنی که موږ وغواړو نو دا په یو نشست کې دا کتاب کتلی کېږي. یو نشست کې سړی کینی، موبایل اف کي، میلمانه لږ چوټي کي او ځان له کمره کې کینی او ور په ځان پسې بند کړي. انشاءالله تعالی 3-4 غنټو کې داسې غبي سټوډنټ چې دی او غبي او عام کس چې دی هغې په 4 غنټو کې دا کتاب مکمل کړي. 136 صفحات دي. 136 خو د 136 صفحاتو کتاب زه به د هغې دا حجم انشاءالله تاسو ته وایم دې کې ابواب څومره دي خو د اهمیت په خاطر باندې دې ژبې ټرانسلیشن او د دې ژبې ترجمې په څو ژبو کې د دې کتاب ترجمې په څو ژبو کې شوي دي؟ 22 ژبو کې د دې کتاب ترجمې شوي دي. 22 زبانونو کې. ما او تا ته په میراث کې پاتې دی کتاب، زموږ سره اهمیت نشته، خو دا کتاب په 22 ژبو کې یعنی په 22 ملکونو کې د دې کتاب ترجمې وشولې، هغې په خپلو نصابونو کې شامل کو او هغه خلک د دې نه تربیت حاصلوي. یو خو اردو ژبه کې مولانا لیکلی دی، اردو ده زه یې ویم، په عربۍ کې 2، په ترکۍ کې 3 نمبر، په انډونیشن کې 4، هاوسا ژبه ده 5 نمبر، په هغې کې په انګریزۍ کې 6، فرانسیسۍ کې 7، په جرمني کې چاپ شوی دی
هسپانوي زبان کې چاپ شوی دی، جاپاني کې چاپ شوی دی، په تای زبان کې چاپ شوی دی، او سنهالي یو بل زبان دی پاغي کې چاپ شوی دی، په بنگلا زبان کې چاپ شوی دی، په سندهي کې دی، په پښتو کې مشته دی، پښتو ژبه کې چاپ شوی دی، ګجراتی ژبه کې چاپ شوی دی، په هندي ژبه کې چاپ شوی دی، په ټامل ژبه کې شامل دی، مالاباری ژبه کې دا چاپ شوی دی، په ډینش کې چاپ شوی دی، په پرتګالي کې او په فارسی کې 22 ژبو کې دې کتاب ترجمه شوی دی. او جنې خبر ما او ته نه خبر چې موږ سره په اردو کې شته او نه په پښتو کې شته دی. دا زما او تعلیمیه ده، بلکې زبر ته خبره وکم دا به د کور خبره وکم، د کور بیتي په کور ډېر خبويږي. ما یو هفته وړاندې زما ذهن ته سوچ راغی او شاید ذلی جماعت په دغه بنیاد باندې مال دا لیکچرم راکړی دی چې ما په فیسبوک باندې پوسټ وکړو. اول ته می ولا عنوان ورکو هفته مطالعه چې په دې هفته کې ومنګ ان شاء الله تعالی کتاب مطالعه کوم هغه کې دنیات ورواچو چې دنیات به موږ ګورو. بیا مې بل ورځ داغي واپس پوسټ وکړو چې تاسو کم کسانو شروع کړی دی، یو څو کسانو شروع کړی همو. دا په دې وجه باندې ما ته احساس وشو چې درې څلور اراکین جماعت او چې هغه نامي ګرامي اراکین جماعت تینو مات یو پیر تاسو کو بل 13 میاش کې چې دا د مولانا مودودی کم کتاب کتلې دی. یو رکن جماعت دی، عالم دین دی، مدرس دی، استاد دی. ما ته و چیرې یو کتاب د مولانا نه دی کتلې، دا رکن شوی څنګه دی؟ یو کتاب مې هم نه دی کتلې، د جمعیت الباربیه رکن پاتې شوی دی، و د جماعت اسلامي رکن دی. من کتاب کتل دی ته وایو چې بس ما دینیات واغستو، خدمات مې واغستو، سلامتی کا راسته مې واغستله، اسلامي نظام زندگی بنیاد تصورات کتاب مې واغستو، اب زما سره شته او بس ما کتاب وکړو. کتل دی ته وایو چې دا کتاب ټایټل یې څنګه دی او چالي کله دی ته نه ویلې کیږي. کتاب کتل دی ته لکه ما چې دا نوټس اغستی چې تاسو سره دا یو ځان له آسان دینیات تاسو یو کاغذ کې پروت دي. تاسو سوچو کې زمونږ د لټریچر مطالعه دومره کمزوري ده. په دې ځوانه مخکې شیخ ابو الکلیم صاحب ګیلې په تور باندې ویل چې جماعت اسلامي اراکین دي، ذمہ داران دي، بچي په بل تحریک کې دي. زردا دلته ملګری ناستي مخامخ زنوب نه لما ابل کسانو مال دعوت را کو جرا تاسو زمونږ د محله تراشه او ماشومان براغون کو لکان یو څو خبره وته وکي تاسو اسلام او د دین په باره کې. نو غزي کې من خبره وکړلې او بیا ما ته وی چې ضرورت ولې پېښ شو، ولې دا وایو چې د خپل ماشومان منګې نه ودی د منګه اسلامي لټریچر ورته منګوي. وجه دا وای زمنګ په دې چاپیرچل کې الکان لګیا دي، اغا کمونیست شول او کمونیستان لګیا دي یا ایتیست لګیا دي او باقاعده سټډي سرکل کوي په مختلف بیٹکونو کې، په مختلف ادارو کې، په سکولونو کې راجمع کیږي او کم سټډي سرکل د لپس د جماعت اسلامي نو د مولانا مودودی نه منګیات کړو. هغه شی زمنګ نه ایتیست واغستو، هغه زمنګ ملحدین واغستو، هغه سوشلیست او کمونیست واغستو. په نوم باندې هغه پروګرامات کوي د کالجونو نه، د یونیورسيټونو او د عام سوشل معاشره نه خلک راولي او هغه ته دغه سټډي سرګلې کوي او خپل نصاب ورته هغه منتقل کوي. نو هغه ته بیا ستاسو د نظام ته کوک لخر کوي. د شری په دې بنیاد باندې ما په خیال د کتاب کې زمو مکمل ونه ما یو دوه درې بابونه مزه خلاصو یا ما خو صرف ستاسو ذهن کې اچوم. دا څومره ضروری کار دی. په دې بنیاد باندې د دې لیکچر او د دنیا د کتاب د خلاصي مقصد هم دا دی چې زمونږ سره دا فکر پیدا شي، موږ هم په خپل ادارو کې دا کار شروع کو او دا نوې نسل دي ته موږ اسلام وخایو. دا دومره عظیم کتاب دی، 136 صفحات دی پکې او ابواب پکې. تاسو بل کوم استاد سنا چې کوم ملګرو تاسو کې دنیات کې لک لاس چوت کوي خبرګي منو دنیات چاو چا کتلې بداس دنیات تقریبا دا سه 25% ښکاریا 30% دا سیماته په نظر راځي دومره دنیات کتلې شوې ده. دا سه ملګری پکې به چې هغه د دنیات د کتاب نورسته نوټس اغستري څوک پکې سره سي نوټس وسري باقاعده چې دا کتاب ما کتلې ماته ابواب معلوم دي، صفحات راته معلوم دي، یاره د مرکزی خیال معلوم دي چې دنیات کې څه شي دي. دا سی وکامي په دنیات کې چې منګه دا کتاب ګورو په 136 صفحاتو مشتمل کتاب دی. پدې کې و ابواب دی وو چې دا خلاصو کم از کم منګ دی و ابواب دی پکې. ما سه سوچ کو چې مولانا مودود رحمه الله دا و ابواب ولي خودلې دي چونکه دا کتاب خالص د اسلام او د دین د پوهې د لپاره مولانا لیکل دی او د ایمانیاتم چونکه ودی نو ممکن دی چې مولانا مودود رحمه الله پکې و ابواب خودلې دي. په دې و بابونو کې چې کوم بیا فصلونه دي او ټاپکس پکې دي دا 45 ټاپکس دي بده کې 45 ټاپکس دي بده کې و ابواب 136 صفحات او 45 ټاپکس دي بده کې. ما په خیال باندې 45 ټاپکس او دا ډېر پاسانه باندې واته ټاپکس ډېر پاسانه کتلې شي. نو کټیم نم ورکې نو پشپګ روزو کې په ورځو کې دنیات ټیک ټاک کتلې کېږي. نو په میاش کې سلور زره کومنګ وګورو ان شاء الله تعالی موږ چې بیا په مجلس کې ناستیو او څوک په اسلام باندې اعتراض کوي کنه موږ بوله موتور جواب ورکولې شو.
زدا په داوی صدا خبرو کوم په داوی سره دا کتاب کستا په لاس کې او یوازې په لاس کې نو بلکې دا په خپل سینه کې په ذهن کې دا محفوظ کړو د دنیا یو ملحد ستا مخ کې دا چرته په اسلام اعتراض نشي کولای د دنیا غټ بيدینه انسان او ډېر لوی ایجوکیټډ انسان چې هغه په اسلام اعتراض کول غواړي او ستا سره د دنیا ټوپک او اسلحه په لاس کې موجود و او په اسلام اعتراض نشي کولای دا دومره اهم کتاب دی په دې 45 ټاپیز کې زه د دې ابواب صرف تفصیل بیانوم چې په دې ابواب کې څه دي په لومبي باب کې اسلام د اسلام څه دی باب اول اسلام په باره کې دی بيخي د انیشل سټیج د مولانا شروع کړی دا دویم باب پکې دی ایمان او اطاعت دا دویم باب دی دریم باب پدې کې دی نبوت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت او رسالت سلورم باب پدې کې دی ایمان مفصل تفصیلی ایمان څه ته ویل کېږي او پنځم چې کوم زمونږه باب دی په دې کتاب کې هغه دی عبادت اسلامي عبادت شپږم نمبر باب دی دین او شریعت وایي صدا او دغه تفصيلات اوم نمبر باب دی هغه شریعت کې احکام دي شریعت کم احکام دي په دې وو ابواب باندې زمونږ د کتاب مشتمل دی زه کوشش کوم چې انتهایی په اختصار باندې زه د دې ابواب خلاصه پیش کوم او ټیم زما په خیال کم دی 7:32 باندې اذان کیږي زما سره 22 منټ دي نو کدا سی بيخي املاوي منو تاسو ته پیدا ملاو نشي ان شاء الله تعالی کنیم لیکچر په دې کې وشو نو کدویم اجتماعات لاله باغې کې ان شاء الله نیم لیکچر وشي کوشش کوم د درې ابواب خلاصه کم از کم په دې کې کینی نو که چا کتاب کتل نو هغه ته ډېر آسان شي او که کتاب نه کتل نو کم از کم هغه ته یو روډ میپ ملاو شي او په ډېر ښه طریقه باندې ودا کتاب مخکې بوزي اول باب کې اسلام دی زره دی باب د خلاصې نه وړاندې ز تاسو له یو دعوت فکر در کوم د ځانه تاسو کې زه تاسو کوم چې تاسو څوک تاسو کې اسلام څه دی او به په خپل جواب ورکړي زور کې والله ما یک راغوخته بل پرس کتا اوس کی چا په دې حواله باندې خبره کوله زموږ ټولو مربي جان بچا صاحب ناشته بیا دې ما پی دا خداوی کارو چې دا غوي کوله خو بیا هم کم لگان دي یا مشران سوګم خبره پدې کې کول غواړي یا زمانه خبر خطا کیږي هغه پدې کې زما تصحیح کینو هغه ته اجازه ته ما یک تنظیم شوه دی تاسو په مجلس کې وي کوم ملګری چې خبره کوي نو دا یو کلاس ته تخیر نه دی بالکل خبره کولای شي تاسو اول نمبر خبره پدې کې د اسلام دا د اسلام پدې باب اول کې چې کوم ټاپکس دي نو هغه و ټاپکس دي و خبري پړومبي باب کې دي په باب اول کې د اسلام پدې عنوان کې دنا و زمني خبري دي اول نمبر یو بهترین خبره کړې ده چې وجه تسمید اسلام زده اسلام ته اسلام ولي وي مولانا یو بهترین خبره کړله وي د اسلام نه علاوه چې څومره مذاهب دي نو هغه یو شخصیت ته منسوب دي لکه موږ ته عیسایت یا مسیحیت وایو مسیح علی السلام د عیسی علی السلام ته منسوب دی یا ورته يهودیت وایو نو هغه يهودا ته منسوب دی د دین علاوه که هندو مت دی که بت مت دی څومره چې دا مذهبونه دي نو دا یو شخصیت ته منسوب دي شخصیت دا اسلام د خپل لپس پشانه دا یو دسي مذهب دی بلکې دا دین دی اسلام مذهب نه دی دین دی چې دا چاته منسوب نه دی دلته مولانا یو خبره کړې دا او حقیقت دار زم دا د 1 کروڑ ډالر خبره دا وي دا اسلام چې دی کنه اسلام یوازې د انسانانو دین نه دی یوازې د انسانیت مذهب نه دی بلکې دا د ټول یونیورس ټول کائنات مذهب دی وي ټول کائنات مذهب دی دا ډېره بهترینه خبره مولانا کړل دا چې اسلام دا یو داسې دین دی او داسې نظام دی چې ټول کائنات نظام دی ولې ځکه د وجه تسمین اورستو بیا مولانا دویم ټاپک خبره کوي د اسلام معنا څه ده او د اسلام معنا هم ته معلوم د اسلام معنا ده د اسلام معنا موږ کو اطاعت د چا خبره منل تسلیم کرنا د چا خبره منل چاته سرندر کېدل چاته لاس پناه باندې ودرېدل اسلام تابعداري ته ویل کېږي نو بیا مولانا مودود رحمه الله په دې کې خبره کوي د دې دویم ټاپک سره نږدې خبره د اسلام حقیقت کړي دا درې خبرې وجه تسمیه د اسلام معنا او د اسلام حقیقت دا درې چې موږ راجمع کو وجه تسمیه موږ ویلا لغوي معنا ویلا بیا وی د اسلام حقیقت دا دی چې د دنیا د ټول سيزونه په دې ټول کائنات کې کدا جمادات دي کدا حیوانات دي کدا انسانان دي کدا حشرات دي په دنیا کې چې سم دي منګه فلسفي په جبه کې وایو کنه چې عالم څه ته وي ما سي والله د الله نه بغیر چې دا ټول عالم دی وي دا ټول عالم مولانا وي دا اسلام د ټول کائنات مذهب ذکر دی د ټول کائنات چې په دې ټول عالم کې او په دې ټول کائنات کې الله څه پیدا کړل ټول مسلمانان دی وي څومره خسته خبره کړل نن موږ ته وي اسلام خلک وي دا اسلام دا یو نوې مذهب دی او یا نوې خبرې دي
او یادار چې دا جوړ شوی شی دی څنګه چې عام طور د ایتیسټو په دې کې تاسو ته خاص کر کوم خلک د ایتیسټو سګینی پاسي د ملحدینو سره هغه یو اعتراض کوي اعتراض دا کوي وای دا قران کریم دا مین میډ دی مین میډ مطلب دا چې دا چا جوړ کړی دی دا الله نه دی را لګلې او دا خبره کوي چې دا پیغمبر ټیک دی یو قابل انسان او خدا میسنجر اف ګاډ نه دی د الله تعالی طرف نه راغلی نه دی وای او دا یو خود ساخته نظام دی چا جوړ کړی دی په دې یو ټکی کې مولانا جواب کړی دی وای دا اسلام د ټول یونیورس د ټول کائنات مذهب زکه دی چې ټول سيزونه په کائنات کې د مسلمانان دی وای نور مسلمان دی الله ته ویلي دي سار راخي جماعتګر پر وځه ما یو کتاب کتو په کتاب کې خبر لیکل در دې کتاب نه زه هټ کروې ما د دنیات نه هټ کردار دی په تایید کې خبره کومه و یو تیوري دا په دې کائنات کې هغه ته وای زیرو ډیپک منیجمنت ورته ویل کېږي دا زیرو ډیپک منیجمنت دی ته وای چې دا ټول کائنات ټول یونیورس چې دی دا یو دومره بهترین قاعده مطابق چلیږي کنه چې په دې کې یو لمحه او یو سکند فرق ناراضي داغه یو تشریح غا ساينټیست کوي وای دا دومره بهترین نظام دی د دنیا د چې الله جوړ کړی دا کائنات وینن دا 2000 تقریبا 2001 2002 خبره کړل دا وای زر 3002 بار کې دا خبره کوم 3002 1000 سال پس چې 3002 کې با 1000 سال پس با چې نور راخیږي په کم ټیمانه براخیږي نور په کم ټیمانه پریوزي ګرمي به یې کې یخني به موسم بسنګي یعنی داسې یو نظام الله پیدا کړی دی چې 1000 سال روان دور کې سړی پیشنګوئی کولای شي چې ورځ به کشپه وي ګرمي به کې یخني به نور بسټم راخیږي نور بسټم پریوزي دا بهترین نظام دی مولانا مرحوم دا خبره کړل دا ټول کائنات د قشانه مسلمانان دي بلکې بیا مولانا وای واځي د انور سپوږمۍ استوري نه دا ونی مسلمانان دي دا کاني مسلمانان دي وای د انسان د اعظم مسلمانان دي ور زمونږ د لاسونه مسلمانان دي مونږ چې کله زپې دا موبایل راچوتم دا بیراوچتای زه په سترګه تاسو ګورم دا سترګې به تاسو ګوري زه په دې وخت باندې تاسو خبر اورم تاسو زما خبري اوري دا غوګونه اوري یعنی دا ټول کائنات مسلمانان دي مولانا مودودی رحمه الله پر تفهیم القرآن کې دا خبره لیکل چې د اسلام ګوره اگر چې مونږ اسلام د دور جدید مذهب دی د دور جدید مذهب مطلب دا چې اسلام په دې وخت چلیږي نور اسلام د یو مذهب دی چې د آدم علی السلام نه شروع شوی دی د محمد رسول الله پورې صلی الله علیه وسلم بلکې د قیامت د سبا پر د ټولو انبیاو د دین د اسلام دی ان الدین عند الله الاسلام په دې وجبانه د عیسایت او يهودیت او بودمت او دا نمونه ول من خودل دي نور د آدم علی السلام نه تر د نبی علی السلام د ټول اسلام دی نو د اسلام د ایوازه د مسلمانانو مذهب نه لري ملحدین او تا او کمونیست او تا او سوشلیست او د منګ دا وایو د ایوازه د زید امر بکر د مسلمانانو دین نه دی بلکې دا ټول کائنات د پاره الله را لګلې دی ټول کائنات د پاره د دې یو نظام دی بهترین او بیا دلته یو بل بهترین خبره په دې کې مولانا مرحوم کړی دا و د انسان دوه حیثیتونه دي دوا یو حیثیت د انسان دا دی چې انسان د عامو جماداتو په شان دی یا د عامو حیواناتو په شان دی منګو ته په خپل جبه کې په د علم په جبه کې کونی امور وایو یو ته شرعي امور ویل کېږي بل ته کونی ویل کېږي شرعي امور دا چې سړی پاغه کې د شریعت پابندي کوي د شرعي امور وایي او کونی امور دا چې دا ورځ د شپه د نور راوخو د پریوتو مولانا مرحوم دغه خبره کړل دا وایي د انسان یو استعداد دی د عام مخلوقات په شان مجبور دی مطلب دا چې الله ول شپته کال عمر لیکل شپته کال پس بمري الله ول بیماری لیکل بیماریږي با الله په د باندې خوب راولي دا بوده کېږي په دې حیثیت باندې انسان مجبور دی او کستاسو خیالي د مولانا مودودی کتاب کې چا کتلې مسله جبر او قدر د ځان له بهترین کتاب د کتلو دی خو چې څوک یو ګوري مسله جبر او قدر بهترین کتاب دی بلکې زرته دا په داوی دا خبره کومه چې د فلسفي او د علم الکلام دا ګران کتابونه چې په مدارسو کې د سلورمې درجې نه تر د ومې درجې پورې کوم کتابونه پڑھاويږي تاسو یقین وکړئ دغه کتابونه چې دوی نو استاد ذهن په دې نه کلیر کیږي د سو پر چې تا جبر او قدر کتاب د مولانا مودودی کتلې چې جبر ستو یا قدر ستو یو اسلام ستو ویل کیږي نیو حیثیت د انسان دار چې مجبور دی په دې ارسه کې خو دویم حیثیت د دې دار چې الله د عقل ورکړي دی عقل په سهاره باندې دا په خپل انتخاب کې آزاد دی بیا نو دسی به و چې دا انسان 50% مجبور دی او 50% الله ول عقل ورکړي په دې کې آزاد دی بیا اوس کوم چې انسان مولانا وایي چې پس کې دا انسان مجبور دی په دې کې هم څه نشو کولای خو په دې دویم حیثیت باندې زما اوسه کولو چې کوم کار دی او د پیژندلو خبر دا غدا ده په دې دویم حیثیت باندې الله رب العالمین انسان فری کړی دی انسان د فلسفي ولاوي انسان وي سوشل انیمل دی منطق په جبه کوي دا حیوان ناطق دی بس او دا آزاد الله پیدا کړی دی د دې ازادۍ دا مطلب نه چې 100% آزاد دی د دې مطلب دا چې الله ول عقل ور کړی دی
اوس کده د خپل عقل د سه استعمال کو چې خپل خالق او پیژاند مولانا وي ته مسلمان ویلې کی در دې باب خلاصه ده دور بهترین الفاظ باندې تا په یو کتاب کې دا مضمون نشه ملاوي دي چې په دې 50% کې د انسان د خپل عقل په سهارا باندې سوچو کی مهنت وکي علم فهم هغه استعمال کی او خپل خالق او پیژاندو دا سره مسلمان دی او ورکی بل خبر وزکو ماوی بل پرز یو انسان دی هغه په خپل عقل باندې پرده راواچولا خپل عقل استعمال نکو 50% اسی مجبور دی او د 50% کې چې دا آزاد پاغي کې په خپل عقل باندې پرده راواچولا دی انسان ته کافر ویل کیږي مولانا وی د کافر مسلمان دغه فرق دی عام تر باندې د کافر د چمن کافر وایو هغه لقار ورزي تاسو ته پته ده دا خو موږ په خپل جبه کې کافر و دوایو کافر لپاره قار ورزي تی يهودي ته کافر وایا ته عیسائی ته کافر وایا یا چرته عام کمونیست کافر وایا ملحد ته کافر وایا ځان ته ملحد وای کافر ځان ته نه وای راځي د مولانا په جبه کې د کافر او د مسلمان د اصطلاحات تاسو ته وایم د کوپر حقیقت ویل د ګوره انسان پیدایشي تربانه مسلمان پیدا کی دا حدیث کې دی کل مولود یولد علی فطرت الاسلام هر ماشوم چې پیدا کیږي مسلمان پیدا کیږي عقل ورکړه دی علم ورکړه دی فهم ورکړه دی په دې باندې الله تعالی پیژني کوي پیژاندو چې وی پیژاندو دا مسلمان دی او چې وینه پیژاندو دی ته کافر وای مولانا د کوپر حقیقت کې خبره کوي د الفاظ په اردو کې وای مډیر مزیدار دی کفر کی حقیقت په نوم باندې هغه یو ټاپک ورکړه دی وای کفر معنی سره چوپانا او پرده ډالنا چوپانا او پرده ډالنا د کفر معنی ده بیا وی کافر ته کافر ولي وای کافر ته کافر ولي وای دومره خسته خبره کړل وی اپنی فطرت پر نادانی کا پردہ ڈالتا ہے انسان الکافر کیږي کہ وہ اپنی فطرت پر نادانی کا پردہ ڈالتا ہے دا فطری طور باندې الله تعالی مسلمان پیدا کړی دی دا دومره کمقل انسانی دا کافر دا دومره جاهل انسانی چې دا په خپل فطرت باندې د نادانی د جهالت د ناپوهی پردہ راواچي او هغه اسلام پټ کی بده وجه ورته بیا کافر د کو پر حقیقت همداري بده وجه باندې من کافر ته کافر بده وجه وایو چې دا کمقلی من خو وایو چې دا کافران او دا بهر دنیا خلک ډیر زیاتو خياران دي او دا ډیر پوهه خلک دي نه دي پوهه خلک کم فطرت باندې او په کم نیچر باندې چې الله تعالی پیدا کړی باغې باندې پرده راچول دا خو بل اقوامي جاهلان خلک دي ټول عظیم دولت زما او تاسو د اسلام دولت دی جما او ته په حقیقت باندې الله تعالی پوهه کړیو او شکر وباسي چې مسلمانان یو او بیا شکر وباسي په جماعت اسلامي کې یو او بیا شکر وباسي چې په داسې تربیتی پروګراماتو کې درته موقع ملاويږي چې موږ دا کم فطرت الله موږ لرا کړ د په کم فطرت باندې موږ پیدا یو او هغه فطرت الله تعالی موږ تراو خو چې هغه الله تعالی منلی الله په جندل دا لوی کمال دی ګوره حقیقت دا دی نن سبا چې کم مسلې دي کنه د الله تعالی په جندل او الله شته ولا نشته د عبد الله ابن عباس به شاګرد امام مجاهد ابن جبر رحمه الله غوي و ابن عباس پر دې آیت معنا ده څه کوله چې ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون استاد به څه معنا کوله چې ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون معنا الا ليعرفون وای د انسانانو پیریان می د دې لپاره پیدا کړل چې ما او پیژني الله په جندل د اسلام ویلګي الله او پیژني سره څنګه پیژني بیا به مولانا مرحوم د کفر نقصانات او د اسلام فائدې لیکلي دي اجمالی هم د کفر نقصانات کې ویلي وي کفر جهالت ده کفر بغاوت ده کفر ناشکری ده نمک حرامي ده دا یو څلور الفاظ د مولانا دي یو جهالت ده کافر جاهلی ځکه خپل فطرت باندې د جهالت پرده راچول دویم نمبر دا چې کفر بغاوت دی بنیادی تور باندې ځکه الله مسلمان پیدا کړ دا او عزت مسلمانی نه منم او دغه مقابله تروزی بغاوت دی او دویم نمبر وای دا ناشکری دا او نمک حرامي ده ناشکری د شکر پکارو چې الله یې پیژندو الله فطری مسلمان پیدا کړو او نمک حرامي دا چې رزق الله ورکړي او دغه الله مخالفت کوي دته د کفر نقصانات دي او د اسلام په پیدو کې لیکلي دی وای مسلمان خدا ترسي حق شناسي راسبازي د عوام خوخي هر د لذيذي طاقتوري عزت جون تیری معزز او شریف دا د اسلام پیدې دي دا د ډومبي باب خلاصو چې مستاسو مخکي لکه په تیزی باندې بیان کړ ځکه بابونه ډیر دي او ټیم هم کم دی دا د اسلام چې کوم اولنې باب دی مولانا مرحوم داغي وضاحت کړی دی وو ټاپکس کې چې وجه تسمیه پکې وا د اسلام معنا پکې وا او داغي سره سره دریم نمبر د اسلام حقیقت سلورم نمبر باندې د کفر حقیقت پنځم نمبر باندې د کفر نقصانات او شپږم نمبر باندې د اسلام پیدې شپږ خبرې په دې لومبي باب کې وي لومبي باب خلاصه کې شپږ خبرې وي ان شاء الله تعالی امید دي چې دا بس تاسو ذهن کې وي او که د سیادي شوی نه ویني چې کتاب ته کله کې نه او دا په اسانه باندې تاسو ذهن کې راشي چې شپږ خبرې په لومبي باب کې دا واته منټه زما سره زه کوشش کوم دا دویم باب هم بده کې زه بیان کما او نور لوي ان شاء الله تعالی بل موقع کې ټیم ورکو دویم باب د ایمان او اطاعت تنګ شي خونه یې کنه ایمان او اطاعت په دې باب کې مولانا
سلور خبرې لیکلې دي شپږ خبرې دغه اولنی باب او سلور د دویم باب دي یو خبر پکې دا و اطاعت کے لیے علم اور یقین کی ضرورت ہے اطاعت به مونږ کله د الله کو چې زمونږ سره علمي او بلم یقیني بغیر د علم د الله اطاعت مولانا وینه کیږي علم د سنشتا ته زبد الله بدنګي وکم نشي کولای ناول نمبر دا چې مونږ سره علمي او حد ترجی یقین به په الله باندې یو خبره به د ایمان تعریف کړل په دویم باقي ټاپک او په دریم کې ویلي دي د ایمان د حاصلېدو ذریعہ صدا دا خسته خسته خبرې او څلورم نمبر د ایمان بالغیب وضاحت کړل دي چار خبرې دي بری کې اول نمبر خبره کې علم او یقین کی ضرورت د علم او یقین په ضرورت کې مولانا مرحوم یو خبره کوي وې د علم او د یقین بغیر اطاعت ممکن نه دی چې په الله باندې زمونږ یقین نه او د الله په باره کې مونږ ته معلومات نه علم را سره نه اطاعت نه کیږي ودا کم سيزونه دي چې مونږ به هغه پیژنو او باغې به یقین کوو سلور خبرې دي سلور اول نمبر دا دی چې اول به مونږ د الله رب العالمین وی خدا کی هستی کا پورا یقین ہو خدا کی هستی کا پورا یقین دا پورا یقین په دې کې کمال دی ګوره چې د الله رب العالمین په هستی باندې با دې ته مونږ وایو کنه چې تصدیقی جازم ورته ویل کېږي په عربي ژبه کې تصدیقی جازم او 100% یقین ورته ویل کېږي 100% یقین چې تبه الله باندې دس یقین کې لکه زما یقین دی چې اوس دا یو منټه پس د ماخام اذان کې دغه څه زما یقین دی چې الله شته مونږه کېدل داسې ټولو کنه الحمدلله دا کنه دا ټول لا سجد کوي دغه څه زمونږه عقیده ده چې الله رب العالمین دس یقین دی لکه څنګه چې اوس و منټه پس د ماخام اذان کېږي اوس دا د وریز دا اوس ورځ ختمېدون کې دا شپه روانه ده داسې غیر متزلزل زمونږ ایمان دی د الله هستی شته دا زمونږ لومبه خبره ده دا به زمونږ پوره یقیني پوره ایمان به زمونږه یو خبره دوی نه بردار چې یوازې د الله تعالی د ذات علم نه بلکې د الله د صفات علم به موږ سره وي دا ډېره ښایسته خبره ده تفصیلات په کتاب کې وګورو چې موږ الله تعالی یوازې د سن چې الله شته الله سمیع دی الله بصیر دی موږ چې سوایو الله اوري موږ چې سکو الله ویني د رزق موږ الله را کوي دا بچي موږ الله را کوي مرګ ژوند الله په اختیار کې دي دا خبرې د الله صفات منل یو خبره پکې مولانا لیکل دا اگر چې ضمنی لیکل دا و د الله په صفاتو کې یو دی حاکم هم دی علمین په ذات باندې او د الله په صفاتو باندې ایمان دغه وخت پورې نه مکمل کیږي د سو پورې چې موږ د الله رب العالمین د حاکمیت صفت نه منلې حاکمیت دا اصطلاح مولانا مودودی رحمه الله چې په ټول عالم کې خو نه متنازع خو زمين په دې بری صغیر پاک وهند کې او په هندستان کې چې متنازع شوی دی دا په دې معنا باندې ځکه انګريزانو دلته حکومت کړو په هندستان کې او بیا چې انګريزان کله لاړل سیکان او هندوان مسلمانان تحریک وچلو او انګريزان یې وزغلول او پاکستان آزاد شو هندستان آزاد شو انګريزانو ته پته وا چې په هندستان کې د مولانا مودودی په شان خلک موجود دي دا ورته پته وا د سید قطب او د حسن البنا افکار پاکستان او هندستان کې موجود وو په وخت کې دا ورته اندازه و چې کوس منګلال شو نو یو څو کال پس به دا نوې جنریشن برا پاسیږي دا به زمونږ ټول بنیادونه براله ولړځي ناغي خپل تالیسو دلته پرې هودل مولانا مودودی یو تقریر دی په وایس کې باقاعده شته وای دا 50 او د 60 په دهایي کې د 1950 سے لے کر 1960 تک زما خلاف بیوروکریسی لګیدلې و زما خلاف ملټری لګیدلې و زما خلاف اخبارات او پرنٹ الکترونیک میډیا لګیا و چې دی کله زما په شخصیت متنازع کولو کې ناکام شو وای دا ډیوټي مولیانو لور کړه مولیانو کتابونه ولیکل په اخر کې مولیانو په اخر کې کتابونه لیکلي په مولانا مودودی رحمه الله باندې ایولې متنازع کو دا په دیو ځبانه چې مولانا دا خبره خلکو ذهن ته کوزولا چې الله ګور ایواز نه دی چې سمیع او بصیر د الله حاکم دی دی الله نظام منل په دنیا کې دي دغه د جماعت اسلامي مقصد دی او زمونږ سره خلکو رانه په دی باندې دا په خوشاله گئی خیر دې کوم سټونو بیلو خیر دې کوم ته خلک کار سګوري خدا الحمدلله مونږ وایو چې دا د حاکمیت د خبره خالص منګه کو بعضی خلک به د مجبورۍ تحت کوي یا څوک به د نظریه ضرورت تحت کوي د مولانا مودودی ټول تحریک د دې د پاسه بنا ده چې حاکم الله رب العالمین دی دا د الله تعالی صفات منل دې ته ویل کېږي ایمان د ایمان دی او بیا دریم نمبر وای چې دا خبره پیژندل پکار دي چې د الله رب العالمین د مرزي مطابق چې جون تیر کو نتیجه به صحیح الله بسر راکې جنت بارا کې رضا الله وای در جماعت نس بولین ده کنه زمنګ نس بولین ده چې عملا اقامت دین او حقیقتا فلاح اخروی او رضا الهی دا خبره د مولانا مودودی رحمه الله نس بولین ده جماعت اسلامي او زما او سمدان نس بولین ده چې په دنیا کې به اقامت دین کو او حقیقتا زمون کار دی چې الله برازي کو قیامت کې موږ ته کامیابی ملایويږي او دا خبره یادول پکار دی د جماعت اسلامي کارکون رک الله چې دا خبره په هکې په دې خبره باندې ځان چې د الله د مرزي مطابق جون تیر کما نو مال به الله تعالی سره کوي او صحیح طریقې سره بندگی رب کا صحیح طریقہ دا یادول غواړي
دا سینه چې زه په ما باندې بل رکن پروت دی، ذمہ دار پروت دی، ژوند د خپل مرزي مطابق چلوما، روزګار د خپل مرزي مطابق دی، عبادت د خپل مرزي مطابق دی، زما غم خاجي د خپل مرزي مطابق دی، ته منافقت ویل کیږي. بیا او څلورم نمبر دا دی کده د الله تعالی د مرزي خلاف پوچ لیدم انجام به سي الله بسر راکي، الله په دنیا کې مال ذلت راکي، آخرت کې هم ناکام کیږي. ما دا څلور خبره دینه بغیر اطاعت نه کیږي. الله به اطاعت کیږي چې دا خبره منګونه، الله ذات منل، د الله صفات منل، دارنګه د الله د مرزي مطابق ژوند تیرول بهترینه طریقه څه ده، او د الله د بغاوت انجام څه ده. دا څلور خبرې چې کله یاد شي نو بیا به ایمان جوړیږي. دا ول کړي به د ایمان تعریف کړی دی. زید اردو الفاظ تاسو مخ کې ما الفاظ مال ډېر مزه را کړی دا. وہی د ایمان معنی خو جان اور مان نہ دے. اردو الفاظ دادی وہ جو شخص خدا کی وحدانیت، جو شخص خدا کی وحدانیت اور اس کی حقیقی صفات، ذات و صفات اور اس کے قانون، سمرا الفاظ آوی کنا کوزه کی سمندر بن کړی دی. خدا کی وحدانیت، اس کی حقیقی صفات، اس کے قانون اور اس کی جزا و سزا کو جانتا ہو. د ټولي خبرې د ایمان ویلې کی. ځکه مولانا ته منګ امام وایو، مخالکو په قار ورزي مونږ د امامو عالم نو یوازي. بعضی خلک یې وسم کاغذونه چې کوي چې سندونه وسو کنه، مونږ سندونه خو هغه چاته ضرورت دي چې مدرسه کې سبق وایي، هغه تر سند ضرورت دي. امام تر سند ضرورت نه وي. امام خلکو له ویژن ور کوي، امام خلکو ته لار خي، امام خلکو له روډ میپ ور کوي. عالم او درس نظامی فاضل بچته سند ته محتاج، مولانا سند ته نه محتاج. دا لټریچر د خبره گواه ده. ناغوی چې اس کی جزا و سزا کو جانتا ہو، قانون کو جانتا ہو، حقیقی صفات کو جانتا ہو، وحدانیت پر یقین رکھتا ہو، اور بیاسا وہی اور دل سے اس پر یقین رکھتا ہو، وہی مومن ہوتا ہے. دیت مومن ویلے گی. منگ تو خلق ذہن کے دا چولے چه من قال لا الہ الا دخل الجنہ، بس کلمہ دی و جنتی. دا خو د طالبان په دې مجلس کې ناس دا خو د کرامی او جهمی او مذهبونه، دا خو د باطل پر کوډلې دي. دا غوی مذهبونه دي په ایمان کې چې بس صرف د الله تعالی بارک اقرار وکا او کلمه ته مسلمان. په دې خو موږ په کتابونو کې ردونه کوو، ایمان دې ته ویل کېږي. دا مولانا وایي. او اخر کې دا ویم بیا وایي چې وې د ایمان په لحاظ باندې انسانان څلور قسم دي. دا راځي ګورو چې ما ته اخیره خبر کوم بیا ځان کې چې موږ د ناس خلکو د ایمان د اسلام په کوم مرتبه کې ډېر ناشنا خبره کړله، او حقیقت دا د زما سره خو یو يرم پیدا کړل چې موږ په کوم مرتبه کې وې. اول نمبر دا چې ایمان هم شته او حکم خداوندی کا تابعدار بھی ہو، یعنی ایمان هم شته او د الله حکم هم مني. شاید ډېر کم خلک من کې داسي الله مني هم حکم هم مني. وې دې ته د اسلام او د دین په جبه کې مطیع ویلې کېږي، اطاعت دې ویلې کېږي. په الله ایمان هم دې اطاعت هم کوي. دویم وې ایمان شته او احکام باندې عمل لکې. ایمان شته خو په احکام باندې عمل لکې دې ته باغی وې. غالبا چې موږ باغیانو کې راځو، ایمان شته احکام ته موږ تیار نه یو، دا باغی دی مولانا وی، دا مؤمن نه دی. دریم نمبر بیا وې ایمان نشته دی خو اخلاق دې سدي چې د مسلمانانو په شان دي، وې دا باغی دی. ایمان نشته خو داغه د رهن سهن داغه د ژوند طریقې داسې دي لکه د مسلمانانو په شانې. لکه عام طور خلک د یورپ صفتونو کې یورپیان غلا نه کوي او بازارونه مزیدار دي او داغوی داغوی ادارې خسته دي او هر څه په منیجمنت باندې لګیا دي. دا داغوی د صفتونو چې موږ کوو او دا باغیان دي. د الله په الله ایمان نشته. او څلورم نمبر دا دی وای نه ایمان شته دی او نه عمل دی. وای دا ټول بدتر انسان دی، شریر انسان دی، او دا د باغینم پسې هغه بدکار دی او د شریر انسان دی. نه ایمان شته او نه دغه اعمال برابر دي، الله تعالی حکمونه مني. او بیا په اخر کې چونګې دا خبره ختموم وای د علم د اصول ذریعہ سره وای الله رب العالمین دا کائنات را لګل دي. په دې کې موږ ته نخي خودلې دي، نخي د دې کائنات کې د الله رب العالمین په جندلو نخي موجود دي. لکه دا نخه ده کنه ورځ لاړ شپراله دا کار چا وکړ، الله وکړه کنه. موږ ماشومان وغوړ شو دا کار الله وکړو. هغه شیخ الهند سے یو شعر ویل دی کنه چې انقلابات جهان واعظ ربح سن لو، انقلابات جهان واعظ ربح سن لو، ہر تغییر سے آتی ہے صدا ففهم. دا انقلابات چې په دنیا کې راځي و د دې نه موږ ته یو आवाज راوځي چې ګوره دا تغیرات راځي ته پوه شې چې الله تعالی شته. ہے انفس و آفاق میں پیدا تیری آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و تابند تیری ذات. او د دې باب اخره خبره ایمان بالغیب. ایمان بالغیب څه ته وایي؟ ایمان بالغیب دا چې الله موږ نه دللې موږ منو، پیغمبر هم نه دللې موږ منو، آخرت هم نه دللې موږ منو. خو دې په باره کې داسې سيزونه دي مولانا وایي هغه باندې ته نه پوهېږي. هغه د پاره وسکو وایي جو چیز آپ کو معلوم نہیں ہے انہیں معلوم کر لو اور ان پر یقین کر لو، بس دې ایمان بالغیب وایي. په کوم شي نه پوهېږي هغه د چانې زده کا او بیا په هغې باندې مضبوط یقین وکړه. وایي دا ایمان دی. دا د دوو بابونو خلاصه مې ستاسو مخکې بیان کړله. لومبی باب د اسلام او په هغې کې شپږ خبرې وې، او دویم باب هغه بیا د ایمان او اطاعت او په هغې څلور خبرې وې. انشاءالله تعالی بل مجلس کې که موقع وه دا باقي پنځه چې کوم ابواب دي په دې باندې به خبره کوو. د وخت د کمي په وجه باندې په دې اکتفا کوم. الله دې موږ په دې کتاب هم پوه کړي او الله دې موږ د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.